په افغانستان کې د ټاکلو هیوادونو د لاسوهنو دوام له هیواده د بهرنۍ ځواکونو له وخته مخکې د وتلو اټکل د بهرنیو اثارو په وړاندې د ایراني پیسو د بېمخینې ارزښت ټیټېدل په هیواد کې د وزګارتیا د کچې لوړوالی او د افغانستان د فوټبال د غوره لیګ سیالیو دوام. قدرمنو لیدونکو په سلامونه او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. زموږ د دې ساعت خبرونو ته ښه راغلاست. ملي دفاع وزارت په افغانستان کې د ټاکلو هیوادونو د بریدونو او د لاسوهنو د له منځه وړلو هیڅ نښه نه ویني. د دفاع وزیر وایي چې افغانستان اوس مهال په یوه حساس وخت کې دی او اړتیا ده تر څو له بهرنیو لاسوهنو مخنیوی وشي. همدارنګه نوموړی د امنیت لیګ بهیر د څلورم او پنځم پړاو په وړاندې د ګڼو ستونزو چې ټاکلې شوی دی په نږدې راتلونکي کې ترسره شي اندېښنه هم څرګنده کړه. په پولو کې جګړه او له افغانستان سره د ځینې هیوادونو د اړیکو په څرنګوالي کې توپیرونو کابل جدي غبرګونونو ته اړ کړی دی. افغان دولت له کلونو راهیسې د بهرنیو لاسوهنو د مخنیوي لپاره هڅې پیل کړي دي. داسې لاسوهنې چې په هیواد کې د کړکېچ د رامنځته کېدو لامل شوي، خو په رښتیا چې دغو هڅو څومره د پام وړ پایلې لرلې دي. متاسفانه که کشور معین و علاقات معینی که در افغانستان مداخله دارند، هیچ نشانی از قطع مداخلاتشان دیده نمیشه. شرایط فعلی یک شرایط بسیار اساس است برای کشور ما، برای افغانستان، به ای که ناتو داره به تدریج از افغانستان خارج میشه که ما از استقبال میکنیم. په دغه راز وضعیت کې افغان او بهرني پوځیان د لیګ د بهیر په څلورم او پنځم پړاو کې د ګواښونو او ننګونو د څېړلو لپاره سره راټول شوي دي. داسې پړاوونه چې افغان دولت دا مني له جدي ازموینو سره به مخامخ شي. نسبت به گذشته سخت خواهد بود، مشکل خواهد بود، به دلیل زی که ما از آسان شروع کردیم، از مناطق آسانتر شروع کردیم، داشتیم و داریم میریم طرف مناطقی که اونا سختتر هستند، در جایی که دشمنای مردم افغانستان، طالبای جنایتکار، تروریستا کشور معین و علاقات معین دارند، از مردم ما بازم قربانی میگیرند و هنوز به تجاوزشان، به جنایاتشان، به قتل و کشتار مردم ما ادامه میدن. له دې سره سره د هوایي ځواکونو د نسنبالتیا په اړه د ملي دفاع وزارت اندېښنې پر خپل ځای دي او روښانه نه ده چې له دغو ټولو ګواښونو او بهرنۍ لاسوهنو سره سره له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو په وتلو سره به په هیواد کې وضعیت څه ډول شي. او تر اوسه هم له ډېرو خلکو سره دا پوښتنه مطرح کیږي چې آیا افغانستان به یو ځل بیا د سیمه ییزو لوبغاړو ترمنځ د سیالۍ په ډګر بدل نه شي. له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو ژر وتل له هغه څه چې اټکل یې کېده ترسره کیږي. د ناټو سرمنشي په خپلو نویو خبرو کې ویلي دي چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل به چټکوالی عمومي. اندرس فوګ راسمیوسن په بهرنیو ځواکونو د افغان سرتیرو بریدونه د دغو ځواکونو ترمنځ اړیکو ته زیان رسولی دی. ناټو له ټاکلي وخته مخکې له افغانستانه د خپلو پوځیانو د ایستلو اعلان وکړ. د ناټو عمومي منشي اندرس فوګ راسموسن له یوې برېټانوي ورځپاڼې سره په مرکه کې ویلي ناټو له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو له وخته مخکې ایستلو په اړه غور کوي او د دغو څېړنو پایله به تر راتلونکو دریو میاشتو پورې روښانه شي. له دې سره سره د ناټو عمومي منشي له 2014 میلادي کال وروسته له افغانستان سره د ځینو مرستو د دوام خبر ورکوي. زموږ شپږو همکارو هیوادونو تر اوسه اعلان کړی چې چمتو دي له 2014 میلادي کال وروسته د ناتو له روزنیز ماموریت سره مرستې وکړي. د ناتو عمومي منشي د لومړي ځل لپاره دا منلی چې د افغان سرتیرو لخوا د څه د پاسه 50 بهرنیو پوځیانو وژل د بهرني ځواکونو د روحي پر کمزوري کولو اغیزه کړې. له همدې عمله څه موده مخکې افغان پوځیانو سره د دغو ځواکونو ګډ عملیات په موقته توګه ودرول شول. زه خبرم چې اوس تصمیم نیول شوی دغه عملیات بیرته پیل شي. په اوسني وخت کې ټول ګډ عملیات له سره پیل شوي او د افغانستان کې له امنیتي وضعیت څخه زموږ د قمندانانو لخوا د ترسره شوې څېړنې ښودنه کوي. د ملي دفاع وزارت پر بهرنیو ځواکونو د افغان سرتیرو بریدونه د اندېښنې وړ بولي. یک جا سر یک میکانیزم کار کردیم که امیدوار هستیم که با عملی کردن از اون ما دیگه شاید او حادثه که اتفاق میفته تهدیدهای داخلی متاسفانه نباشیم، که او هم دنیا را به تشویش ساخته و هم دشمن خوش است که او در بین ما نفوذ کرده. ما هم اونطوری که با داشتن انگیزه و مورال
با جنگیدن در برابر طالبا و تروریستای جنایتکار و متجاوز آرمان از اونا را و آرمان بادارایشان را به گور بردیم با اقدامات ما انشاءالله خاط نشان دادیم که شما این کار را در بین ما کردن میتونین. لابل خواه ویل کیگی چی در امریکا در دفاع وزیر لیون پنیتا لخپل نیوی افغان سیال بسم الله محمدی چخه گفتی چی پنتاگون دور شی او در زینو مسئلو پا تیرابیا پر بحرانی پاوزیانو در افغان سر تیرو دبریدنو پار بحث او خبری وکری لده سرسر در ناتو مهم منشی تینگار که ویل افغانستان در بحرانی زوکنو الوقت مخت وطل باید در وطل لپار سیالی ونگلن شی د نوموړي په باور د 2014 میلادي کال په پای کې د جنگي ماموریت له پای ته رسېدو وروسته به د ناټو لخوا د افغان ځواکونو د روزنیز ماموریت پیل شي. د ناټو دغه لوړ پوړی چارواکی له افغانستانه د کابو 120,000 بهرني ځواکونو د وتلو په اړه وایي په دې اړه اصلي پرېکړه به په روان میلادي کال کې د افغانستان د وضعیت په اړه د بهرني ځواکونو د عمومي قمندان جان الن لخوا د یو رپورټ له وړاندې کولو وروسته وشي. ټاکل شوې په راتلونکې اونۍ کې د ناټو د دفاع وزیران په بروکسل کې غونډه وکړي او په دې اړه به لا زیات بحثونه وکړي. د افغانستان او پاکستان ترمن د استراتیژیکو همکاریو د تړون د لاسلیک کولو په سر هوکړه د مشرانو جرګې د یو شمېر غړو له مخالفت سره مخ شوې. دغه سناتوران وایي په داسې حال کې چې اسلام آباد چمتو نه دی له کابل سره د سولې کاروان د راوړلو په کار کې مرسته وکړي او په ختیځو ولایتونو له خپلو بریدونو لاس په سر شي، حکومت په کوم باور له دغه هیواد سره استراتیژیک سند لاسلیک کوي؟ د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ستراتیژیکو همکاریو د سند د لاسلیک کولو په اړه د کابل او اسلام آباد موافقې د مشرانو جرګې د یو شمېر غړو تند غبرګونونه راپارولی دي. دو کشورهایی که خود برادر خطاب میکنند و بخصوص کشور پاکستان که اینا بیشترین حامل بدبختی در افغانستان اونا با برآوردن و امروز ما چگونه حاضر باشیم که این سند استراتژی رو با از اینا به امضا برسانیم؟ ما خودم شخصا به عنوان یک عضو کمیسیون روابط بین المللی حاضر به امضای سند استراتژیک بین افغانستان و پاکستان نیستم. ما در این شخصا ناراض هستم و ما نمیخوایم که این قسم توافقنامه‌ای که هیچ سر و برش معلوم نیست، هیچ شورای ملی جریان نیست و هیچ منفعتی برای افغانستان و برای آینده افغانستان نداره، ما این را کورکورانم امضا بکنیم. عملا ما تا به حال از پاکستان یک عملی را ندیدیم که او بیانگر دوستی و یک همسایه‌داری نیک بوده باشد و ما باز امروز بحث میشه که با این پیمان منعقد میشه. ما نمیدانم که حکومت این پیمان روی کدام چیز ایرا عقد میشه و دیگه موضوع اینجا است که ما پیمان ها را پشت به پشت با کشورهای مختلف منعقد کرده رایستیم اما همی جنبه عملی و اجرایی از یک معلوم نیست. مشران جرګې د جرګې د نړیوالو چارو کمیسیون ته دنده سپارلې چې د بهرنیو چارو وزارت مسؤلین مخکې له دې چې د دې سند مساوده وروستی شي نوموړي کمیسیون ته ور وغواړي او په اړه یې رڼا واچوي. په افغانستان کې د ښوونې او روزنې نظام د حکومت د سیاسي معاملو قرباني شوی دی. د افغانستان ملي ائتلاف د ښوونکي ورځې د رارسېدو په درشل کې د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي د افغانستان دولتي چارواکي په واک کې د پاتې کېدو او د اوسني نظام د بقا لپاره له یوې خوا طالباني کلتور ساتي او له بلې خوا که څه هم چې طالبان هره ورځ ښوونځي سوځوي حکومت هڅه کوي تر څو دغه شان پیښې په پام کې ونه نیسي. اخوا ملي ائتلاف د هیواد په راتلونکو ټاکنو کې د ښځو په ګډون ټینګار کوي. په افغانستان کې د ښوونکي د ورځې په درشل کې ملي ائتلاف په یوه غونډه کې د هیواد ښوونکو ته د حکومت پر بې پامۍ په نیوکې سره وایي په افغانستان کې د پوهنې نظام د سیاسي لوبو قرباني شوی او که څه هم له ډېرو کلونو راهیسې د پوهنې د بهیر د ښه والي لپاره د هڅو خبرې کیږي خو تر اوسه د هیواد په ښوونیز نظام کې د پام وړ بدلون نه تر سترګو کیږي. مسؤولین در ای حوزه در سطوح کلان نمیدانند که رهبران احزاب و اقوام هستند یا نه یک نهاد اکادمیک را رهبری میکنند. بیشتر دنبال معامله های به قول معروف صلح جویانه و غیره روز و شب خودشان را گم میکنند. د افغانستان ملي ائتلاف وایي که څه هم طالبان هر ورځ ښوونیزې ادارې له منځه وړي خو حکومت تل هڅه کوي د طالبانو له کړنو سترګې پټې کړي. له بلې خوا د ملي ائتلاف مشرتابه د متوازن سیاسي ګډون او په راتلونکو ټاکنو کې د ښځو د لا زیات رول غوښتونکی دی. بجای اینکه نظام آموزش و پرورش جایگاه خودش را به عنوان منبع ترویج هنجارهای مدرن مدنی بیابه، متاسفانه حتی از همی کانون به خاطر حفظ
و غلبه نگاه و فرهنگ طالبانی هم استفاده میشه. در پروسه انتخابات رای یک زن مساوی با رای یک مرد است و ما در کمیته زنان و حقوق بشر ائتلاف ملی سعی تلاش داریم تا فعالیت ها و مشارکت سیاسی زنان را ازدیاد ببخشیم و تعداد زنانی را که واجد شرایط می باشند که رایدهی می باشند آگاهی داده و تشویقشان نماییم. که څه هم په افغانستان کې د پوهنې پراختیا د ولسمشر کرزي په کاري لومړیتوب کې ده او افغان حکومت تل د پوهنې د بهیر د پرمختګ خبرې کوي، خو لیدل کېږي چې تر اوسه هم په افغانستان کې د پوهنې زمینه په سمه توګه نه ده برابره شوې او همداراز په یو شمیر ولایتونو کې ښوونځي تړل شوي دي. د وزیرانو شورا د اطلاعاتو فرهنګ وزارت ته امر کړی دی چې ځینو رسنیو ته هدایت ورکړي تر څو د خپلو خپرونو په خپرولو کې د هېواد ملي ګټې په پام کې ونیسي. د چارو د ادارې ویانې دا کوي چې ځینې رسنۍ او کارپوهان د سیمې هېوادونو او استخباراتي ادارو تر تاثیر لاندې راځي او د ملي ګټو ضد لیدلوري څرګندوي. اخوا د ازادو رسنیو د ملاتړ بنسټ د ولسمشرۍ ماڼۍ له پټو او د پوښتنې وړ په کړنو نیوکه کوي. ځینې رسنۍ او کارپوهان د هېواد د ملي ګټو پر خلاف نظرونه چې د سیمې د هېوادونو د استخباراتو له اغېزو څخه سرچینه اخلي د خپلو پروګرامونو په خپرولو کې بیانوي چې دا کار د هېواد نافذو قوانینو پر خلاف دی. دا چاره د ادارې ویان د دې مطلب په بیانولو سره وایي د وزیرانو شورا د اطلاعاتو او کلتور وزارت حکم کړی چې رسنیو ته لازم سپارښتنې اعلان کړي. با توجه به وضعیت حساس تاریخی که فعلا افغانستان در وضعیت قرار داره، متاسفانه بعضی از رسانه‌ها و بعضی از کارشناس‌ها به گونه‌ای با مسائل مهم و ملی برخورد می‌کنند که در واقع ناقض منافع ملی افغانستان است. خود افغانستان له آزاد رسنیو د ملاتړ اداره د وزیرانو شورا د دې پریکړې په غبرګون کې وایي که دا موضوع د ولسمشر لخوا روښانه نشي، دا اندېښنه شته چې ډېری رسنۍ له ننګونو سره مخامخ شي. تبلیغات به نفع کشورهای همسایه مغرض اگر منظور باشد، دقیقاً باید دفتر ریاست جمهوری تصریح کند که این موارد از مواردی است که خلاف منافع ملی و وحدت ملی است که رسانه ها به این مسئله پابند باشند. اگر به صورت کلی و مبهم از جانب حکومت در چنین موارد ابراز نظر صورت گیرد، اصل آزادی بیان و آزادی رسانه ها مخدوش خواهد شد. لدی مخکیم د اطلاعات او کلتور وزارت لخوا د رسنیو په قانون کې د یو شمیر تعدیلاتو په اړه اندېښنې موجودې وي چې د دغو تعدیلاتو په څموریدونو کې د بیان ازادي له یو لړ محدودیتونو سره مخامخ کېده. له بلې خوا د افغانستان د ژورنالیستانو ملي ټولنه د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ټینګار کوي د هیڅ یوې رسنۍ منصبانګه باید د هېواد د ملي ګټو پر خلاف نه وي، خو زیاتوي د رسنیو د ځینو ژوندیو پروګرامونو په وړاندې د ولسمشر کرزي وروستۍ دریځ نیونه ډېره د اندېښنې وړ ده. د کندهار ولایت د ولسوالیو اوسیدونکي وایي چې ښوونځي نه لري خو ښوونکي معاشونه اخلي، په داسې حال کې چې دولت هم پرې خبر دی. په دې اړه د ښوونې او روزنې مسؤلین بیا وایي چې داسې هیڅ ولسوالۍ نشته چې ښوونځی پکې تړلی وي او ښوونکی د تنخواه واخلي. د کندهار د پنجوی، میوند، ژیړی، خاکریز، ارغستان او ځینو نورو ولسوالیو خلک او قومي مشران وایي د نوموړو ولایت د پوهنې ریاست هیڅ عملي کار نه دی کړی او د دغو ولسوالیو ډېری ښوونځي تړلي دي. دغه اوسیدونکي وایي په ولسوالیو کې ښوونځي نشته خو ښوونکي معاشونه اخلي او دوی دا کار د پوهنې ریاست سره په همغږۍ ترسره کوي. په معروف کې هیڅ کار نه دی سوی نه چا کړی، که څوک وایي چې ما کړی دی راځي، خو ده به یو حت راجېژلی، پر هغه باندې به یو بورډ لګېدلی، پر هغه به یو شی لګېدلی، یو چا به لیدلی. معروف معرف واری موږ دوه درس مکتب لرو، په دوه درس مکتب کې د چا کتابونه نسته، چې زمونږ نه چاته معاش نه رسیږي، معلم به په چی شي باندې کار وکړي. ټول ما شاګردان وګور په خار کې نس کړي نس ها خارجان یو د پښتنه دین وکړي. ما د لیسه د دارون کله سفر ټول معروف کې ولا سمور لرو درې سو الیا شاګردان هغه بوجر معرف بوجر د لیسه د لاس سره ولاړ مردا لیسه لرو اوس په تاسو ولاړ مردلی سی قسم بلا که پښ سرود مردلی سی قسم په خدای که خدمت ولود مردلی سی قسم په خدای که کتاب کتاب شو کاغذ ولود. لا بل خدای کندهار دی پوهنې رئیس د غیداوی ردوی او وی د نوې خونیس کال په پایل سره په دی ولایت کې د پوهنې چارو د پرمختګ واړه حالي ځلې پراخې کړې دي. سش کال مودا څه ده چې ولسوالۍ ته به یو ځنګړې پاملرنه کیږي او مقامات هم په دې باندې قانی دي. موږ دا مسله د ولایت محترم مقام سره او بخپل د وزارت محترم مقام سره مده شریکه کړی ده چې موږ سره په دې باره کې به
ځانګړي همکاري او ځانګړي دا په داسې حال کې دی چې په کندهار کې دا مهال له 310 ښوونځي څخه کابو سل ښوونځي د نامنویو له امله تړلي دي، خو مسؤلین وایي د نوي ښوونیز کال له پیل سره سم یې 12 نوي ښوونځي پرانیستي دي. نړیوالو خبرونو ته ښه راغلاست. د امریکا متحدو ایالاتونو د بهرنیو چارو وزارت د بهرنیو اثارو په وړاندې د ایراني پیسو د بې مخینې ارزښت ټیټېدل د لګول شوو بندیزونو د کارونو نښه ګڼي. د دغه وزارت ویان وایي چې د بهرنیو اثارو په وړاندې د ایراني پیسو لویدل د هغو بندیزونو د کار نښه ده چې د دغه هیواد د اټومي فعالیتونو د درولو لپاره د نړیوالې ټولنې لخوا لګول شوي دي، وروسته له هغه چې د یو امریکایي ډالر نرخ د څه د پاسه 3000 ایراني تومانو څخه تیر شو. اوس د ایران په بازارونو کې د اثارو پیر او پلور د سرو زرو او ډالرو د نرخ د نه روښانوالي له امله درول شوی دی. که څه هم چې د ایران لوړ پوړو چارواکو تل د دې هیواد د اټومي فعالیتونو په تړاو د نړیوالو بندیزونو پر وړاندې د مقاومت د دوام په اړه خبرې کړې دي، خو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت اوس مهال د بهرنیو اثارو پر وړاندې د ایراني تومانو بې مخینه کموالی د نړیوالو بندیزونو د اغېزمنتیا له نښو څخه ګڼي. بلخوا د ایران د بهرنیو چارو وزیر چې په نیویارک کې خبرې کولې له اسلام نه ویره او د دې هیواد پر وړاندې د لویدیځ پر دریځ سخته نیوکه کوي. علي اکبر صالحي ایران په سیمه کې د ټیکاو د ټینګښت سرچینه ګڼي او وایي دغه هیواد د سیمه ییزو ستونزو په اواري کې مهمه ونډه لوبولی شي. داسې کسان شته چې هڅه کوي ایران د یوې سیمه ییزې ستونزې په توګه معرفي کړي، خو د هغوی د ویناوو پر خلاف ایران د امنیت، سولې او ټیکاو د ټینګښت سرچینه ده. علي اکبر صالحي د خپل ویناو پر دوام د کیمیاوي وسلو پر لمنځوړلو ټینګار کوي. د زیاتوي چې ایران د کیمیاوي وسلو د لمنځوړلو له مبارزې څخه ملاتړ کوي. د سعودي عربستان په مکې ښار کې په یوې ښځې تیرې شوې. د دغې ښځې په وینا تیره اونۍ کله چې غوښتل یې په مکې ښار کې له خپل کور څخه د جومات په لورې ولاړه شي، د یوه سړي لخوا پرې تیری وشو. ویل کیږي چې اوس مهال د عربستان پولیسو دغه سړی نیولی دی او که چیرې دغه تورونه پرې ثابت شي نو دغه سړي ته به د مرګ سزا واورول شي. دا هم څو اقتصادي خبرونه دي. هرې ورځې په تیریدو سره په هیواد کې د وزګارتیا کچه لوړیږي. د مشرانو جرګې د اقتصاد کمیسیون رئیس په دغه مطلب په ټینګار سره وایي چې اوس مهال د هیواد د اوسیدونکو په وړاندې د نامنیو، نشه یي توکو او اداري فساد وروسته د وزګارتیا موضوع په یوې سترې موضوع بدله شوې ده. اخوا ډېر شمېر کارکوونکي وایي چې د کار د نشتوالي او د خراب ژوند له امله ستړي شوي دي او هم د کار د ترلاسه کولو لپاره د ښار په څلور لارو کې له ډېر انتظار ویستلو په تنګ راغلي دي. اوس مهال په کابل ښار کې د وزګارۍ ښکارنده ډېره ښه جوته ده، لکه څنګه چې د دې حالت د لیدو لپاره اړتیا ده څو د دې ښار یو څلور لارې ته ولاړ شو. لکه د دې واټ په شان د کابل ښار په زړه کې د حاجي یعقوب څلور لاره د هغه کسان دي چې د وزګارۍ نشتوالي دې ځای ته راکاږلي دي. این مملکت مملکت ظالمیت است، نمیگن میره نمیگن ظالمیت. اگر ظالمی نمیره امی تجار صاحب از خدا میترسه، وزیر صاحب از خدا میترسه، بیه چند تا شرکت جور کنه که هر شرکتی 1000 نفر کار کنه. در افغانستان مردم میگه چرا پاکستان ایران میرن؟ به خاطر کار نیست. تجارای ما اکثر از هتل جور میکنه، امور یک کارخانه تولیدی جور کنه که چهار تا غریب کار کنه پرده شوه. کلش ظلم است. یعنی تمام مردم افغانستان اینا چاره ی حاجی یعقوب کلگی استاد از اشاره نو کلگی میگم پیسه یک دانه نان نداره، اول شخص نه خودم. که څه هم چې اول اسکاله د مخه د نظام له بدلون وروسته تمه کېده چې افغانستان به د کارموندنې لپاره یو مناسب ځای وي، خو لیدل کېږي چې د وخت په تیریدو سره د وزګارۍ ښکارنده په هیواد کې له هر بل وخته زیاته شوې ده. اوس مهال د ولسي جرګې ډېری استازي خبرداری ورکوي چې د دې حالت دوام به له هر څه د مخه حکومت له ننګونو سره مخ کړي. ایره دست کم نگیره حکومت افغانستان و در صورتی که اگر این ادامه پیدا بکنه حکومت افغانستان اگر یک بخش از اون ناهنجاری هایی که داره اگر رهایی پیدا بکنه، ما فکر میکنیم این بخشی هست که حکومت به چالش میکشه و یقینا پایه های حکومت بی ثبات میکنه و متزلزل میسازه. حکومت میتونه موانعی را ایجاد بکنه در مقابل کسانی که کمتر به مسائل اشتغال فکر میکنن و سرمایه گذارانی را که به اشتغال بیشتر فکر میکنن بیشتر حمایت بکنه. ډیری دغه کارګران پوښتي اوس مهال چې نړیواله ټولنه په افغانستان کې شتون لري په هیواد کې د بنسټیزو ستونزو اواري ته لږه پاملرنه کیږي. د یوې ښې ادارې د درلودلو لپاره اړتیا ده چې د دولت د لوړو پوستونو په سیالیو کې دولتي چارواکي مداخله ونه کړي. د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو د کمیسیون رئیس خبرداری ورکوي چې په دغو ازموینو کې وساتت په پایلو د بد تاثیرات درلودلی شي. ښاغلی مشاهد ټینګار کوي چې د دولت د لوړو پوستونو په سیالیو کې د روښانه ترسره کېدو لپاره ازموینې د 500 بېلابېلو ادارو د استازو لخوا څارنه کیږي. په دولتي ادارو کې د ګمارلو لپاره لس باندې 300 تنو څخه نن په کابل کې ازموینه واخیستل شوه.
د اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو د خپلواک کمیسیون رئیس وی افغانستان اوس مهال د ملکي خدمتونو په برخه کې د مسلکي کادرونو لکموالی سره مخ ده. توقع ما از همه همکارای است که بعد از اینکه امتحانات دادن باز مزاحم هیچ کس نشوند که فشار برند از طریق محافل مختلف که همراه ما کمک شوند. تنها کسی که میتونه شما را کمک کنه خودتان هستین و ظرفیتی که در آزمایش از خود نشان میدین. د اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو خپلواک کمیسیون وایي دا رنګ ازموینې به په کابل او نورو ولایتونو کې هم تر راتلونکو څو کلونو پورې پلی شي. ویل کېږي چې په افغانستان کې تر راتلونکو 5 کلونو پورې د وړتیاو د لوړولو او د کارونو د ښه والي د پروګرام د عملي کېدو لپاره د نړیوالې ټولنې له مرستو څخه 350 میلیونه ډالر لګول شوي دي. دا هم د اسعارو بایا. یو امریکایي ډالر 250 افغانۍ او 40 پوله، یو یورو 80 افغانۍ او 10 پوله، د اماراتو یو درهم 14 افغانۍ او 10 پوله، زر هندۍ روپۍ زر افغانۍ، زر ایرانی تومنه 14 افغانۍ او 40 پوله، او زر پاکستانۍ روپۍ 1545 افغانۍ بدلېدې. درنو لیدونکو، اقتصادي خبرونه پای ته ورسېدل. تر لږ ځنډ وروسته به ورزشي خبرونه وړاندې شي. دا هم څو سپورتي خبرونه. د افغانستان د فوټبال د غوره لیګ سیالیو درېیمه اونۍ د میوند اتلانو او سپینغر بازانو لوبډلو ترمنځ د لوبې په ترسره کولو سره پیل شوه. دغه لوبه چې د ګول پروژې په سپورتي ډګر کې ترسره شوه، له 90 دقیقو هڅو وروسته لوبه یو د یو په وړاندې مساوي پایلې سره پای ته ورسېده. تر دې دمه د سپینغر بازانو، د میوند اتلانو او طوفان هریرود لوبډلو د ډېرو امتیازونو په درلودلو سره د یادو سیالیو په نیمه وروستي پړاو کې د لوبې کولو حق ترلاسه کړی دی. یاد لوبې په ژوندۍ بڼه د طلوع لمر تلویزیونونو، آرمان او ورکوزیا راډیوګانو له لارې په ژوندۍ بڼه خپرېږي. په هرات ولایت کې د نجونو د تکواندو ټاکنیزې سیالۍ پیل شوې. د دغو سیالیو د جوړېدو موخه د افغانستان د تکواندو د نجونو ملي لوبډلې ته د 8 غوره لوبغاړو رابلل په ګوته شوي دي. بلخوا د هرات ولایت د الف والیبال لوبډلې د لویدیز زون د والیبال سیالیو اتلولي ترلاسه کړه. د یادو سیالیو په پای لوبه کې هرات ولایت لوبډلې درې د یو په وړاندې پایلې سره د فراه ولایت لوبډلې ته ماتې ورکړه او لومړی مقام خپل کړ. د یادو لوبو درېیمه لیکه بیا د هرات ولایت د والیبال بی لوبډلې ترلاسه کړه. او د ولسمشر کرزي د فرمان له مخې شهزاده مسعود د افغانستان د کرکټ بورډ د رئیس په توګه وټاکل شو. د افغانستان کرکټ بورډ وایي چې حضرت عمر زاخلوال د ډېرو بوختیاو له امله له دندې ګوښه شو. شهزاده مسعود وایي چې کورنۍ کرکټ ته ډېره پاملرنه، د ملي لوبډلې پیاوړتیا او د نجونو لپاره د کرکټ زمینې برابرول د ده له کاري لومړیتوبونو څخه دي. ښاغلی مسعود وایي د کرکټ د نړیوالې شورا د پریکړې له مخې افغانستان د کرکټ دوهمې درجې هیوادونو په ډله کې شامل شو. له دې مخکې افغانستان د کرکټ په درېیمې درجې هیوادونو کې و. سپورتي خبرونه هم پای ته ورسېدل. اوس هم پاملرنه وکړئ د هیواد د لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته. سبا کابل اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 30، ټیټه 9. مزار شریف اسمان برګ، د تودوخې لوړه درجه 26، ټیټه 9. کندهار اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 30، ټیټه 11. جلال آباد اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 28، ټیټه 14. او په هرات کې اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 15، ټیټه 10. درنو لیدونکو، زموږ د نن شپې خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. له پاملرنې مو ډیره مننه کوم.